دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور وای چې په ما باندې قاتلانه حمله شوی، د سونو پشمیره کې غړي موجل شوی او د زرګونو پشمیره کې نیول شوی دی. خو د پاکستان د اطلاعاتو مرکزی وزیر عطاطاډ ویلي چې په احتجاج کې د وجنو پروپاګاندا کیږي، د مړو ثبوتونه دي وړاندې کړل شي. د اسلام آباد پولیسو انتظامی ویلي چې تاریخ انصاف نه سوه سالور پنځوس احتجاج کوونکي نیولې دي. د کورنو چارو وزیر محسن نقوی ویل چې د یو دیرشم دسمبر نه وروسته به په اسلام آباد کې افغان وګړي نه اوسیږي. پاکستان تحریک انصاف ګوند په څلېرویشتم نومبر د اسلام آباد په ډی چوک کې د احتجاج اعلان کړی و. د خپل بانی غړي عمران خان د خوشي کولو، شپږویشتم آئینی بدلون بیرته اغستو سره انتخاباتو کې د درغلو د تورونو د پلټنو لپاره د خپلواک کمیشن جوړولو غوښتنې کولې. د تحریک انصاف ګوند قافلې د خیبر پختونخوا مل د نورو سیمو څخه اسلام آباد ته روانې شوې وې. د خیبر پختونخوا څخه د قافلو مشري علی امین ګنډاپور او د عمران خان میرمنې بشرا بیبي کوله. خو په لارو کې د خنډانو، رینجرز او پولیسو سره نښتو وروستو یاد قافلې پرون په شپږویشتم نومبر ناوخته ډی چوک ته رسېدلې وې. مرکزي حکومت د امنیت دپاره په اسلام آباد کې پوچ په ځای کړی و او دعوه یې کړې وه چې تېره شپه د پی ټی آی په احتجاج کې شامل یو ګاډی پر رینجر عسکرو ورخېژول شوی. د درې رینجر عسکرو په ګډون یې پنځه خلکار وجلي وو. علی امین ګنډاپور درې بجې ناوخته په منصیره کې خبري غونډې ته وویل چې موږ پورم نه احتجاج کولو، په ما قاتلانه حمله شوي، په سوونو غړي موجل شوي او په زرګونو نیول شوي دي. زموږ احتجاج یو تحریک دی او دا به روان وي. نوموړي د وژنو نیول شوو کره شمیره ونه ویله. خو د اطلاعاتو مرکزي وزیر عطاطاډ مطبوعاتو سره خبرو کې ویلي چې اسلام آباد ته وسله په لاس شرخوشي راغلي وو. د احتجاج کوونکو لخوا تشدد شوي او وژنې شوي دي. په ټولنیزو رسنو د وژنو پروپاګاندا کېږي، د مړو ثبوت ته وړاندې کړل شي. تاټ خوم د وژنو شمیرې نه دي ویلي. له دغې وړاندې د اسلام آباد پولیسو مشر آی جی ناصر ردوی د کشمیر محمد علی رنداوا سره ګډې خبري غونډې ته ویلي وو چې اسلام آباد کې د احتجاج په درې ورځو کې 950 کسان نیول شوي دي. هغه دعوه کړې چې په احتجاج کوونکو غیر ملکیان خوم شامل دي. 19 پرون او 10 افغان وګړي له دغې وړاندې نیول شوي وو. هغه وویل چې بې د اجازه ته به افغان وګړي اسلام آباد کې نه پرېږدي. 200 ګاډي او یو کم څلوېښت وسلې په ولقه کې اغستل شوي. دا 500 نه زیات پولیس جوبل شوي دي. په وروستو کې د کورنو چارو وزیر محسن نقوي هم خبرې وکړې. الاب خان شیرپو دلبر نیوز 4 صدا.